اقول سجو ولي ده صار نشي جنة كريدا زما كسو يا لك غوديا دي تانجي فل لي لغري سور كدي आवाज كي ماوي دوستان سلامونا امونا پناشتا كي پراٹھا کو اسار راولم او غوديا بخير بخير سنا سنا خبر ورته ضرور پري خودي او داس خبر به کړي چې داغي په مزغو کې به هغه خامخا نک شوي د پوکی سره خو یخې څه چې بيخي چيني تم لاړو او بس میټینګ به کینسل کړو د روټه وخت وګوره دته په مزغو کې بغیر د روټه نه بل خبره نه خېټو ده زکه خېټو ده راځي چې زو چشمو بدا سر خوان کنه بکنا ایسی بگیاره پا پینزه سوی ندی اغسطی ده خبری زما اولان دیجه کم یو سری موز کولو او داغه جی بیستی تو با ده اخبار کنیر زبردست اشتحار را خلی داخل ده بند که یو مچان با پاکی ورشی یا لکنو تا اخبار بینی چی دیر زبردست اشتحار را خلی خلا باکا باکا که تا لبو کسنگا کولا نا اغا فیلم ما تا خخ کاری ده که چی دا ارباز خان تصویر ده پاکی تو گوره کنا تو گوره تو گوره اشتحار خلی وی دا شاید خان نه وای دا غلط شو ما وی کارباز دی خو خیر دا فلم هم وخی د دریو بجو شو به ګورو یا لکړ لیکن ما خدای دې بي خو نه دا زما د دفتر اشتهار دی لوندان تا اخبار چالا ورکو کولا لې ورکو دې خو را کماله اشتهار راګه اخبار راګه درته ما دا وای وای یا ما دې دا وای دا خو واقعي اشتیار راغلی خو د فلم اشتیار دادی ما درته نه وي ما درته نه وي چې هسې زما ونه منله نو ته پرېږده کونه زه خو هم یو کار وکړو داسې کار وکړو زه به تورې چشمې واچوم که نه نو که دې دفتر ته ګاک راځي که نه نو چا ته پته نه لګي چې دا ړوند دی بلکل ټیک ده درې بجو راوچو خدایا ته ګوره ما سره دا چشمې خوند کوي اے چه هیټلیټونه دی وینو چشمو بدا سر خوان کنه وکنا اسی وی گیاره په پینزه سوی نه دی اغستی دا خبره زما وړاندې چې کوم یو سړی مون سکولو او دا غلې چی به وستی ایکسکیوز می زرات لیشو نا په کلار کې نه بوډا ته اوس ما ته توکرا کې ته خزا واس کې ولې کې نړوندا ویلکم ویلکم میډو پراسی کازی اے پاو دے پاسے او اے السلام علیکم السلام علیکم خیر ہے ہاں اے سن رہے ہو سیکری تا سن بالکل خیمہ بالکل خیمہ تا سو ویلی آواز تے نہیں یا مونگا ٹول خیو غلی کی نہ مڑا ہاں غدا مشرتے گزیم تا سو خفنے شی جی وای پرے دا دا دی خبرے گوگو دے ولیو غیلو سو خبره کوم چې مل مرشی نو ټوکې خو کو کنه دې رښتیا وایو کولې تا بیا نو بس چې ستا په خاله زما قبول ده تا دې څه غږیږي دا اف ام رادیو ده اسې مو سلسل لګی آی زما یو پرابلم دی د سر د درد د غوږونو د درد د سپین مو درد د مرۍ د درد هر قسمه تکلیف چې تا ته ګولې به د تولیکو بازار کې به واخلي زما یو ایڈونچر دی خا می خلا روکه شی ویلا دا معلومات خو ته په ګس لاس کو او هو تاسو پوی نه شوي زما مطلب دا دی چې 3 میلیون ډالر هری دی سشه دی محترم سوي چې زما په ژوند کې تشه ډغری او خيري دي
غمک اومون یو کنه سره پاره دومره ډیری ری دی چې د دیر شلکو دی چرته د غاڼې نه مور وړي سره دا را تو وای چې دا ایری سپیا کو دی کده لرګو دی پلیز تاسو لک ټول سیریس دی آی ام سیریس دا سیریس څه ته وای اوکې نو زه بلاړم شم دا خو دی نو چې دی نو دی نو چې واده ته غاړه نه دی بل څوک براکی د دې ماغه خو ټیک دی کنه پرون موږ دې هسپتال نه راستې او دې تاکال کې یو سی خخا دا خبره ده ما دا ویل چې د دیر شو لکو ډالر و هری دي کوم دی د دې معلومات خو زه کول غواړم ځکه خو دلته راغلی یم د تاسو ټول پویم خبره دا ده نو باندې وغوخته چې دا وبر وړي خیر دې کنه مورې ما ته په خپل مینه وروړي زه دې ویره خپي جنم ټول روز دې مور په دم درود پسې ګرځي اوس ما په بلو بلو مراواله زه دې ډیره خپي جنم چینه اے تور زنه ته ته مور دا خبره وري زه به تاسو مرغه ولاړې مو بار بار ما تاري خبره کوي یا بیبي ته ولې زماره دې خزه سره کس کینه کې خزه ستام خزه وشوه گنجیم دا کور میرمن شوا سو تا ما تا گنجی وی دا زما تار پا تار زلپ تا تا نخ کاری تورزن کو تولا رس زما تا زلپ تاریفو نکی های های تورزن تم دا خز خاون شوی وی خدای پاکا نن چه دیگه پلا راشی کنه زبا سر خبر کم دی شیشه که سر خو زما نور گزاره نکیگی وی وی تا ما تا شیشه کو وی شیشه که زیم کو شیشه که دی او گره کنه تورزن ما ولو بسوم را روڑی او خنه نو بدو وی خدایا وی خدایا سر می ده درد نشلیگی یا الله دا سنگ شیشه که ده خدای پاک ده دوار نه تنگ را لیم ده سکوه تاسو زده نه اودشم و تاسو کوه وی خدایا هلی تو زنه تو خوب ما خراب بخوا زجی ستاسو با خبر بانی مکمل رسیدم و داسی کار دی جی چی مونگ دری وانا با پا دی وانی داس بریده تو دی وانا استا ما تا پتا دا خجی نو مونگ دری وانا ماهیری نی جاسوسیات با دالا پا دی وانی سالو کو نو بیا با مونگ تا تا وانی ٹک دا چی کلا تاسو غاڑا کی دی نو دا فیس خبر بم بیاو کو اوکی مالی اجازت راکی بای لاړه به نه کنه ظالمانو خو کالی ویرژا پوښتنو ما وله کولو کنه ستاسو ته یې څه زور وکړته شکل ته دې کتلي خپله رشته غواړې کوڼالا لنډي کوتل نه راغلی وه رکشې ده وای ته رشتې نه راغلی وه ته پرېږده مونږ ورسره لاس هم میلو نه کړو ته پرېږده دا کونو یا لکه ګوډیا داسې کار وکړو چې مو ته به خپلو کې سرونه وجنګو او په دې خبره به سله وکړو که دا کوم پی پویږي پوی نشي کېنې ده ته به به داسې ښکاري چې لکه چې مونږ چینګم خو څه را ته داسې برنډ برنډ ګورې یو خو سهار وختي هیرو دپاره په منډه منډه دلته راو بس دومره سر باندې درد یې ورشا او یو سټرانګ شانتي کافي را ته جوړه کړه که داسې را ته ولاړې نو سر درد به نور هم زیات شي تا خو اوسه خو ګیم نشته خو بیا هم پته نشته ولې په سر درد دی شابه خو دې بغې کې مور ده خزم
شکر دے چې خدای دې د بل هغه نه خلاص کو د یو په تلاش کې خو زمونږ کرسی په قبضه کې سه کومه تا تا ویم کنا مړ ودا کې یو غاړه پر در کوم څه د انګلند نه راغلی مو خپل سره کله سلامونه کوي کله غاړه راکې سړی سړی دی یا لکا ګلاب پریدا دے څنګه پریدم ما ته خو په وازونو وازونو مړې په خکړه زو ته نرګس کی سګوم خطا سه پیسې لا وکړه ګوره خو چې هغه راشي نو خپله مدعا به بیان کړي بیا به ورته سوچ کوه السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام مې عمر دې ډېر دې اوس مې یادولې اسلام السلام علیکم یو په تا په لاس مې دا وره مړ به شي زما په خیال نرګس جوړې ته ما نه خفه یې نه نه بالکل نه تاسو نه مزبلې خفه کیږم نو ما دا ته لاس در وړاندې کړو او تا ډلې نه کوو نه کړو تا چا دا کونا کونا زه به وستا خوښ شم کونا دا کونا نه نه کون نه ما ما واده نه کړې نو څنګه کون شم ما چې واده سړیو کې خزه همړو شي کون شي کونا نه خود بلا جاسوس ته السلام علیکم جوړ مکمل پټپو دے خود پراٹو آواز ډیر دلری نه اوري زما زوی نشتا مال آواز نه لیکه پرې د تعلقي نو مون درې وانه جاسوسانو خاص کر ما دا فیصلو کا چې مون باغ جنې معلومو خو ته برا سره زی دا خو ټیک دا خدای تو وای چې فیس بم سمره تا سره به د فیس خبرو کو بس چې څه دې خو خیراکا اصل کې تعلقات جوړو به تعلقات خښې دې کنه کولې کوړه زما قبول را څه دې قبول ده دا مونږ سو یو دا تاسو وې دا سره نه جوړي اوکې زه به سبا دوباره راشم او تاسو په ځرګه چې سب پلانینګ دې ټول به ماتو وای اوس مالی اجازه ته نو یو پیاله چې خو دې را سره سکلی وکړه دا فلور ته کوپې کوپې مو ته ورندار دې دا نه نه ډیر مهرباني چې نسکم د دې په ځای به زه اوسکم زی ما یې پته خو دې را کړې وه ګوره کله کله به در ځم نو مطلب د کور سود سودا خو دې در وړم کنه ګوره زه لال کړې چرګ یم لال کړې چرګ نه دی مردار کړې چرګ دی او صحیح وای په دې فیس کې به دې ستا د کور کار هم کوي دا په ډېر د کار سړی دی زه ولاړې زه لاړه خوشبوی پاتې شو
پسوس خو ته ډیر ښه پوهېږې. د تورزن پلاره دا الګ ټول ورځ د دې خزه مخته ناشتي دی بس کار نه کوي ټول ورځ بکار زما د فولادي بچی کوي یوازې دې په دې کار پړ دی یا خزه اسې مې ملک تور خان سره په جن ما چوا زګورې ډېر پرمن سړې ما مچېړه دادا نو مور خو مې سم خبره کوي کنه ولی یوازې به زګټم تورزنې به په تیار خوړسو نو څه وکم مرای تا ورو دنګما او اخر دې د دې پښونه غواړي څه اوه دا پښوره چاته وي ها تا تا نور چاته ای تور زنا زما شاته مو پټېګه خو ورشه میدان د ششابه خزي میدان ورکوټ دی لاس مې پکې نه چلی دا واخله او اوس ورشه میدان ته ستا خزي ته پښوي پښو پښوی او خاوند دی منګل وزي دا د موزا زګر ډېر پرم سره نه با کوم او نه خو هم دادا ته په حق خبره کې مې دا سرم لاړ شي کنه نو لاړ دي شي پروا یې نشته شاباش زما زمر بچیا ورځې په دا بی بی بدی ګړي وین بی بی تاسو هم زیاتې کړې چې ما ته موادل کولو او د ته مکولو ورزم په رستو شا به خوندا رستو شا اخر کش رور دې دې او هغه مو د کړې تور زنا کوستا ما سر رختونه مې نه کنه نو ورشه موت کدي فولادي د سر مات کولا د فولادي سر سره د بنگړو بار نه دی چې دا نه وانه بلاشي د فولاد جوړ دې د فولادو یره بی بی او دادا زما ګناه صدا چې ول مراله وادو کو او سره ته وې چې کار کوا بچي کار سړی خخ کاری چې کار نکې نو د خزی دا سالی وسنګ پوره کې کال وځي په یو شرط چې نیمه تنخواه ما سره کوي او نیمه تنخواه تاسو ته در کوي زه اور لراله د کور بیرون شو لا دوه او دوه سلو ورځې خو دې نه دی شوی او په زوی دراله قبضه واجوله جادوګری یا بی بی دادا قبضه نه ما وته په خپل تور او ډال غوړځولې په څومره زیارتونه مې غوښتل اے تورزنا بس راځه دې خبرې نه ختمې کیږي راځم کمرې ته راځه خیال دې وکړه تورزن کلاو څنګه کولې وخت وزم تا وګوره تا اوس نه یې نه کی دادا په ما خو مد وادو وخت تیر کو کړم خیر دې بچی تاسو مطلب Please, excuse me. Morning. Morning. Your name, please. My name is Shagupta. Oh, thank you. Pukhtum Tarzi. Aao, Pukhtana Rakar Razi. Rishtidar Amdi. Pukhtu Vai. Ochi Pukhtu Vai. Nupaisha Chi Pukhtu Razi. Wow, dir ziyade dil jaspi khabari kawe. Malga Marchaki, o garma masara pi dono. Huh? Paso? Pa khabaro. Huh? مالګه مصالحه ګرم مصالحه خبر څنګه دوړې د چې کما ترکاری خورم هغه کې مالګه می مرچکی می او ګرم مصالحه می داغي خوندې په خله کې ده نو خبرې می زکه دلچسپ دي زه می غواړی کنه چې تاسو سره دوستی وکما د دوستۍ فائدہ تا ته و یو ډیرخه او ډیرخه کلی سهېلی ملاو شي ما ته څه پته را چې ته به زما خه سهېلې شي دا به تا ته وخې زما په ګړو یې بار نشته ها هغه څنګه ټولې دوه نمبر ګړې او وال کلاک دي دی تا دا پتا دا تازی خبری ما پڑھوں بیزل واویل دی اکثر پورت کے شل منٹر رست پاتے کی گی نو ماتا با وقت دو خی اف کورس پا غیر کورسا نشکے دے دا خندہ دے زما بے وکو فی خبر پورے ہوکا منی پا خپل خوش قسمت دے چی تا سر ملی دروشو نو بیا دی زان پورے ہو خندر آمڑی ام تا سے ہو گیا دا خندہ قابلے دا زما اوکے بائی عجیب جی نیدہ خود زم کم انیمہ زم ور پسی پٹ پٹ زم چی معلومات دیو کم